السلام عليكم الكورونا ورزو دلتا يوزي وانس اچانک ورزو دلتا کی کار چالو دی او د تماکو بټه دا ملګری لګیا دی تماکو پانی آ چکی تڑی نو خپل محنت کوي او بل خبر دا چې دا موږ دا ملګری ریکارډنگ ته راغلو دی سره راغلو نو موږ چې ځا تاسو ته دا لوکیشن شو کړو د کلي څنګه استاد جی السلام علیکم جبرزا صاحب درویش صاحب څنګه یې خیر خیر څنګه تماکو سیزن شروع دی او سخت ګرمه کې لګیا وي دا مزدوران لګرا سوري ته شي دا او جی په دغه کار لون ته ګران دی د تماکو دا زمیدار سخت ورزی دی ځکه چې یو خلو لور تیر شو او مغنمونه سنبال شو بوسونه سنبال شو دی پسې ورسره بس سم دستی را تماکو را سیزن نو تاسو وکړه چې دا پانی پټین را تماکو نه را شو کیږي لاندې لاندې پخې پانی چې کمینو هغه ته اول نه شروع واچول شي او هغه چې کم کانه بیا پخېږي نو هغه موږ را وړو او دلته دا ماشومان او لګیا وي زنانه لګیا وي دا واړه ټول لګیا وي نو دی را چکی تړي دا تقریبا نن سبا دې ریټ چې کم دی نو دا یو چکا په 3 روپیا باندې تړي کنه او نو دا په دې راوړ مشهوري او دا چې په دې طریقو تړلی شي نو دا بیا مونږه دې بټه ته دن نکو او دې بټه کې وته پیپونه لګېدلی دا بټه نه به بیا تاسو دغه والی او دا مرګري چې کوم دي نو دا په دې کې رینکونه دي نو دا په هغې کې کی دي په صحیح طریقې باندې د بره نه را شروع کړي ورپسې راځي راځي ټوله بټه د دې پاڼو د دې چکو نه ډکه شي او بیا دا پیپونو پسې چې اور بلیږي نو دا پیپونه تودیږي او د هغې په تب باندې چې کوم دی نو دا بټه دا پاڼه مړاوي شي رو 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 چې کوم دی پوچېدو روانه شي ان تر دې پورې چې دا بیخي اوچه کړسه شي نو د دې مختصر خبرې خو ډېرې زیاتې دي خو دغه درویش صاحب بیا څومره ټایم اور ور پسې بلوي دا تقریبا اب تک جی پخیږي یو هفته اور بلی او یو هفته دی پسې اور بلیږي دا دړي پرتی شپورز ورته کسان ناشتي شپورز دې ته کسان ناشتي دې ته کې ور ناشتي او چیرې اور بلولو په طریقې کم پویږي کنه اول چې دا رنگ والی نو دې پسې لږ کم اور بلو بیا چې مطلب دار چې دالو غونته پوچي دور روانه شي او خز یړ شي دا پاڼه بیا دې پسې اور لږ تیز شي او اول لکه دو دو دړې بیا درې درې دړې بیا دا انګیټه کې چې سمره خشاک راځي دا ور پسې پول وي او دا خشاک بلیږي او هغه سوځي او دا هغه په فور باندې دا پیپونه گرمایش پیدا کوي خط پیدا کوي او دا هغه په تب باندې دا پاڼه مړه وکیږي ها جی او بیا چې کم دی اوچیږي دا چې اوچه شي بیا دې ته مونږه مطلب داري په اون په دغه پیپونو باندې بوجه او ټاټونه واچو بیا پاغه باندې ل وباچ او راغې نه بڑا زین دې ته غوته نشي ورور دا ټول چوری کیږي راغې په وجه باندې چې کم دی نو پسته شي هغه بڑا سپ وجه باندې او بیا را کوزو او دلته چې کم دی نو بیا داغې نه مونږه بندلې تړو اب تپس دا تاسو کولاو کې لکه اب تپس دا مونږه کولاو کو د بټه نه او دا روزي نو بیا چې کم دی نو دلته دا مونږه په صحیح طریقه باندې په یو ځای کې کیدو بیا چې کلا پرچیز شروع شي ډیپوان کولاو شي او هغه کلا تماکو اخلي نو بیا مونږه د دینه بندلې تړو او خې پانه بیا لې تړو خراب راغې نه لکه 1 نمبر 2 نمبر 3 نمبر نو دا نمبر چان پکی کوي چان پکی کو نو دا خو نه خبندل جوړیږي ور پسې راغې نه درمیانا نه بل شان بیا بل شان نو په دغه طریقه باندې بیا مونږه ډیپو ته وړو او خپل خپل اګریمنټونه مونږ ته پی ټی سی والا نور پریمیر والا نور کپنو والا زمیدارو ته ورکړی وي او دغه د دینه علاوه دغه سکولو خلک چې کم دینو عمر راځي او دا خلی صحیح او خو لکه مونږ اکثر په ډیپو باندې پی ټی سی باندې لګا دا غټ محنت په لګ کیږي او په دې باندې غټ محنت بندلی صاحب کنه تولی صاحب دا جی ر تولی صاحب نو دا ر تولی صاحب اری بندل تلی ولاړی اور بندل کتلی شي داغه مطابق ته منیجر ریټ لګایو دا چسنګ پانه وی
نو راغه مطابق و تریټ ور کایو او ابل ته رخل کا ریټونه چې کوم نو 600 نه شروع شي او 700 800 14 1500 تم پکې رسیدلی و خيري کيلو صحیح نو لکه پدی باندې ډیر لوی مهنت کیږي او کوم ورځ چې دا بټي وی نو لوی واړو د کور سمره خلک چې کوم یې پورا په تکلیفي او ډیر مصروفي صحیح او لکه دا دا پیر څنګه ریټونه ستا په خیال خو دي دا پیر خو سپته نه لګي تلونه چې کم تماکو خرسيږي نو تقریبا جرب تماکو په 3 لاکھ باندې 3.5 لاکھ باندې او دغه ریټونو باندې خرسيږي څه کم په 3 لاکھ روپیا باندې صحیح نو او بیا اوس پته نه لګي چې ریټ به څنګه یې لا شروع شوي نه دي ډیپان لا اغشتلې شو صحیح او نو اوس دا امیر صاحب څنګه څنګه مسافر دی ګوري څه ویل غواړي د کلي دا لوکیشن مو مسافر سره شیر کو مو وی چې لږ زړې خوشي بس مو خدا نه کار دی کې لګي دا بټاډا کو ها نن کافی مهنت پې لګي ډېر زیات مهنت پې لګي نن نو به بټاډا دا کسان نه بیا دی په نه پوره کو اوس لوک کوي ها چونکی تلی سو کو صحیح اوس کسان باندې لګي دی لوک کوي ها نو بس دا زمون کار دی کې لګي وو ها جی ډېر مهرباني ملګرو تاسو ووریدو دا دی ملګرو نه سمره مهنت پدې باندې کیږي او ډیر خلک وی چې یاره تماکو نه دی دا ډالری دی نو ډالری خو به وي پدې انګټه کې دا بیا مونږ دړې کی دو پدې کې ور بلیږي او دا پیپونو می پونو سټینګ وشو کنه او دا ډوم به بټه شروع شو نو دا چې یو وخت پس ان شاء الله په خشي راکو شي ور پسې دا سي بل به بیا ډکیږي او دا مرګري چې کم دینو دن لګیا دی دا رنګونو کې دا بټه لوټ کایو نو دا چکی او دا پانا پکی کی دی په ترتیب سره دا غور ملګرو بټه چې کل لوټ کیږي په دې طریقه کرنے کی دینا خولی بیگی وکا سا پکیا تن برا ہوتی وی او بیا دا برا نرا چالو کی او بٹے پدی طریقہ باندے لوٹ کی گی نو اکثر خلق پا سوشل میڈیا مادر دا سی پروگرامنا او کتا غی ہوئی چی دا تماکو ریٹ دا ڈالر ریٹ تے خدا محنت نوی نوی چی دا گورے دا کاکا سنگا پا خلو کی جب جب دے دا ٹول لی وار سنگا پا کڑاو کی مبتلا دی سنگا محنت کئی نو ملگرو دا پوزیشن میں تاس طرح شیئر کولو دل تکی راغلو ریکارڈنگ دا پارا خما پا سادہ ٹکو کی دا لنڈ شانتی ویلاکس تاس دا پاراو کو او یقیناً تاس با خوشی وی دعاگانو کمیاز ساتے او خاد و آباد بریالیو سے دلوی اللہ فامان